سړی چې مړ شي کور پر روان شي په بعضې خلکو باندې روان شي وطنونه. ملګرو افسر افغان یم او نن مونږ په پېښور پوهنتون کې د فزیکس په شعبه کې یوه غونډه را جوړه کړه. په دغه غونډه کې ډېر محترم فاروق شاه صاحب زمونږ ډېر خوږ مشر دی، ادبي علمي فکري شخصیت دی. د هغو تر څنګه ډېر محترم پروفیسر ډاکټر یاسین اقبال صاحب او د دې تر څنګه پروفیسر ډاکټر اباسین یوسفزی صاحب دوی د دغه نننۍ غونډې ویناوال دي یا ویونکي دي. دغه نننۍ غونډه مونږ را جوړه کړې ده د ضلع شانګلې له لوڼۍ د سیمې یو داسې فکر چې د ډاکټر خورشید علم په نوم باندې یادېده او هغو د دغه پښتون وطن دپاره د دې چاپیرچل دپاره او په تېره تېره د خپل قام او د ولس دپاره یو ډېره کلکه مبارزه کړې ده او هغه بیرغ یې تر مرګه پورته کړی و، تر دې چې د ژوند په اخیری وخت کې هغو هم د قام د وطن د ولس او د ځوانانو د روزنې د پالنې خبره کوله. د هغو په فن فکر باندې به زمونږ دغه محترمین لنډې خبرې کوي. لومبۍ به زه بلنه ورکوم ډېر محترم پروفیسر ډاکټر اباسین یوسفزی صاحب ته چې هغو د ډاکټر خورشید علم صاحب د فکر په اړه باندې د هغو د ژوند د زغل په اړه باندې مونږ سره خپل نظر شریک کړي. جی صاحب، جی داسې دا افسر جانه چې ټول اول خو د ډاکټر خورشید علم صاحب په جدایۍ باندې ډېر خفه وي. مطلب دا دی چې یو داسې شخصیت و چې سلف میډ سړی و، ډېر محنت یې کړی و، په خپله نظریه، په خپله عقیده، په خپل سوچ، په خپل فکر ډېر ټینګ ولاړ و. د دې سره سره د هغه قامي سوچ هم ډېر مثبت او تر اخري دمه پورې همغه یو و. د دې نه علاوه د هغه ترقي پسندي او د هغه کوم انسان دوستي چې و هغه هم د کتو ما کتلی دی. هغه خاص کر په قامي تحریک کې د هغه کردار ډېر مثبت و. ځینې خلک چې د اخري عمر ته راورسي نو هغه لږ ګډوډ شي، مازغه هم خراب شي، یا په مشرانو پسې کنځلې کوي یا په کشرانو پسې کوي، داسې مازغه وخوځي. ما کتلي دي ډېر داسې خلک چې هغوی بیا د خپل مرام خلاف لګیا شي. خورشید عالم صاحب یو قدم یو ګام هم داسې نه دی اوچت کړی. البته داسې ده چې د وفات نه مخکې یو کتاب یې لیکلی چې د مرګ نه مخکې زه ملګري خبرول غواړم، او ډېر باریک نکات پای کې او ډېر حساس ذهن پیداوار و. هغه کتاب یې د کتو دی. د دې نه علاوه د ده سره چې زما څومره سفرونه شوي دي، خاص کر د افغانستان سفر چې مونږ کوم یو ځای کړی دی، د دې نه پس مونږ چې کله په مختلفو ادبي او سماجي غونډو کې ملاقاتونه شوي دي، ما ټول عمر کتلي دي چې ډېر په استقامت ټول خلک اوري، د هغې نه پس بیا خپله خبره کوي. نو داسې شخصیتونه ډېر کم پیدا کېږي. د ډاکټر خورشید عالم غوندې مستقل مزاجه، داغه غوندې په خپله لار ټینګ ولاړ، داغه غوندې ایغ نیغ، داغه غوندې سوچا، داغه غوندې صادق بني ادم خدای خبر که مونږ بل پیدا کړو. مونږ یې په دې اخري عمر کې خدمت ونه کړی شو، په کار دا ده چې مونږ یې ډېر خدمت کړی وی. الله دې هغه جان ډېر ښایسته کړي او الله تعالی دې پاتې شونو له ډېر صبر ورکړي، نور داغه بدل مونږ نه شو پیدا کړی. ډېره زیاته مننه کوم اباسین صاحب. څنګه چې اباسین صاحب وایي، دا زما د خپلو سترګو لیدلی حال دی. زما تربیت هم په یو شکل یا په بل شکل دا هغو په لاس کې شوی دی، دا هغو په غېږه کې شوی دی. مستقل مزاجي یا کنسیسټنسي یقینا چې دا به څوک د ډاکټر دانه زده کوي. اباسین صاحب، ماته دا هم یاد دي چې کله به هغه په کلي کې ولیدونی کې، نو هغه به باقاعده زمونږ د لوی جومات مولي صاحب ته چې کله د جمعې ورځ به راتله، نو ده به ورته فون وکړو چې سبا مولي صاحب زما التجا داره چې سبا به زه د خلکو ته وازو نصیحت کوم. نو هغه به جومات ته لاړ او یقینا چې هغه چې به هلته کومه خبره کوله، بیا خبره به د خپل ټولنې سره چې څنګه تړله، نو هغه هم د کتو خبره وه. هغه هر څه مونږ خپل لیدلې دي. زمونږ ډېر محترم پروفیسر ډاکټر یاسین اقبال صاحب څوک چې د هغو داسې نږدې ملګری دی چاته چې مونږ پی ټی بن لو، یو قسمه زیات وخت یو ځای تیر کړی دی، بهر دنیا کې مې یو ځای پاتې شوي دي، او دلته هم هغو په ډېرو سفرونو کې ناستو ولاړو کې یو ځای ډېر نږدې وخت تیر کړی دی. یاسین اقبال صاحب باورو چې هغو د ډاکټر دا په اړه باندې څه وایي. جی سر، ډاکټر خورشید عالم صاحب چې وو، نو هغه د چا په مرګ باندې په خپل ژوند کې زه ډېر خفه شوی یم، نو هغه په هغه دوه درېو تنو کې وو. او د هغې وجه دا وه چې د هغه کوم کور سره تعلق و، نو د هغه والد صاحب چې وو، نو هغه د سوات د والي صاحب مشیر و. همداسې او په سوات کې د ازادۍ سوچ، د جمهوریت سوچ د خورشید عالم صاحب دې کور نه راوتی دی. سرنزیب خان چې وو، هغه د هغه مشر ورور و او ډېر لیډنګ فیګر و. نو یو خوا یې
بغاوت کړی دی د مطلق الانانیت نه او ورسره ورسره خپل پروفیشن کې دی هغه داسې مقام ته رسول دی چې د اصول هم یو نمونه وه د لیډرین د هسپتال نه چې استعفا ورکوله نو هغه هم د اصولو په بنیاد ورکړې وه او د میرټ او د انصاف دپاره یې ورکړې وه او زمونږ لومبی آی سی یو چې ده په دې صوبه کې نو هغه هم خورشي دالم صاحب جوړه کړې وه هغه د لاس ده او ډېر اخلاصي ورکر و د رحمان کې آخري شل کاله تقریبا هغه په انستیزیا کې تیر کړی دی د کارډیالوجي چې څومره انستیزیا وه دا به ده کوله نو ما ته به ټیلیفون وکوي زه در روان یم نو ډېر ناوخته به شو نو ناوخته به راته ور وډبو نو ما ورته مې ډاکټر صاحب دروغ لیکل څه نه زده کړي نو هغه به ما ته ویل نه ته خبر مې درته وکړه نو ته به راته وایې چې ټیک دی وکړو نو ما به ورته ویل څه دې کولو وی یو ماشومې له اپریشن کړو او هغه نشه تتله نه او زه د کارډیالوجي وارډ په فرش باندې ناست وم نو رحمان صاحب راته ډېرې خبرې مو کړې چې ډاکټر صاحب په ځمکه باندې بد ښکاري وی ما ورته ویل چې که زه په ځمکه نه وی ناستو نو د ماشومې پلار ډېر غریب و هغه د کرسۍ سړی نشه بوتلې نو چې زه په ځمکه ناست وم نو هغه راغی ما له ګوګل اس کېښودو او وی که زه هغه ماشومې له انټایم نه وی رسېدلې نه به نن نه وه نو دومره اخلاص سره هغه نوکري کړې ده شپې روم کړې دي مریضانو ته او د دغې حد نشته بل خوا طرف ته چې سیاسي کومه خبره ده سیاسي لحاظ سره هغه د باچا خان بابا یو لیونی و بېشک او باچا خان بابا به ورته وی هم لیونی او بې انتها مینو پې او د سیول نافرمانۍ په زمانه کې د بولټ فار بولټ دا جنرل باغ د انګلینډ نه ایستو او ورسره چې کوم محترمه بیبي وه هغې به د سکاټلینډ نه او د یو ځای نه او د بل ځای نه هغه په پوسټ باندې لیږو چې په هغې پابندی هم وي د سکرین رساله کې وه هغه هم خورشید عالم صاحب د انګلینډ نه ایستې ده بیا جیلونه یې هم ډېر خوړلي دي په آرمي کې چې څومره وخت تېر کړی دی آخري مورچې ته یې د غیرت چغه رسولې ده نو د اجمل بابا هم ډېر لوی مین و او سرنزیب خان چې کله د یو زد د وجې پارټي پرېښوده خو خورشید عالم صاحب اګر چې دغه شاګرد و خو هغه تر اخري سا پورې خپله نظریه باندې او په خپله پښتو باندې ولاړ سړی و پښتو سره بې کچې مینه وه او زما دا خوشقسمتي وه چې ما ته ډېر څه زده کړه کړې ده په خپل وخت کې ما سره به اوږدې اوږدې ناستې کولې د مرګ نه مخکې یو څو ټکي او افیو ورډز Before death. نو د دې دوه کتابونو سریزي ور لمه لیکلې وي او ما ته به وایي چې را دا بره له ټولې کې نو ما ورته زه دومره وزګار نه یم نو چې کتابونه را لراکړو نو چې کله سریزه په ما ولیکله د رښتیا او موسم نو ما په شیران ما ته وی ډیر بد مې کړې چې پتا مې دا سریزه لیکلې را مې ویلې وی خلک ستاسو سریزه ګوري نو ما کتاب نه ګورم نو صحیح ډیر لکه ما سره ډیر اوپن او ډیر زده کړې ته مونږ غړي دي خدای پاک دې هغه جهان ښهسته کړي او خدای پاک دې په پښتنو کې او پاکستانیانو کې هغه رنګ کوالټیز پیدا کړي چې د مېرټ انصاف ازادۍ جمهوریت او د دغې میدانونو کې موږ مخکې لاړ شو او خبره به ختمه په دې کومه چې د باچا خان بابا د خورشید عالم صاحب یو ورځ ته پوس وکړو جی باچا خان بابا په جیل کې وو ملاقات له ورلتلی وو نو ورته ویل چې بابا دا غلامي څه شی دی هغه ورته ویل زه په جیل کې یم خو چې ریشا وایم نه یېرېږم د دې مطلب دا دی چې زه آزاد یم او ته به هرې او که ریشا وای او یېرېږي دې مطلب دا دی چې ته غلام یې نو زمونږ ټول قوم دپاره دا یو لیسن دی چې د دغې مشرانو یادونه مونږ کوو نو د دې نه ښکلې خبره دا ده چې د هغې کوم سوچ او کوم فکر و کوم ارمان یې په هغې لار باندې مونږ یو دوه قدمه مخکې لاړ شو زمونږ معاشره به جوړه شي ډېره زیاته مننه کوم خوشحاله را ته اوسه یاسین اقبال صاحب یقینا چې ډېره بشپړه خبره یې وکړه د هغو د مستقل مزاجي یوه خبره زما ذهن کې هم دا راځي چې که د قام خبره نو په عالمای کې چې زه کله د هغو پوښتنې لاړم او هلته مونږ د پارټۍ خبره کوله
نو ما داسې لګوي چې ډاکټر دا هغه وینا چې څه دي ټیک دي. یعنی هغه په آخر وخت کې هم دا وایي چې کله به د پارټۍ داسې خبره نه کوي. ډېر محترم فاروق شاه صاحب زمونږ د دغه نننۍ غونډې صدارت هم دیو کوي، دیو به راسره خپل اخري یو څو ټکي شریک دي. جی فاروق شاه صاحب، بسم الله الرحمن الرحیم. دوی دواړو ښه په ډیټیل د هغه باره کې خبرې وکړې. ما هغه د خپل پروفیشن وجه پېژندو، ما سره ذاتي پېژندل نه وه. نو ما دې چې د رحمان په ټیم کې وو، دې د انسټیټیوټ یو مشر دی، نو زموږ سره ملګري هلته وو، نو هغوی به ما ته د ذکر کاوه. نو زه د هغه د پروفیشنل چې کوم کمپیټنس وو د هغې نه ډېر زیات امپرس وم. ما ته د نورې کیسو پته نه وه. نو زه او ډاکټر یاسین مازیګر کینو دلته فزیک ډیپارټمنټ کې، نو دې به هم راتلو. نو تعارف مې ورسره د ډاکټر یاسین د وجه وشو په فزیک ډیپارټمنټ کې، او د دې پولیټیکل اکټیویټیز او د نورې خبرې ما ته رسو پتا ولګېده چې دې خو په دې کې مغه ده. نو داسې مونږ ته او داسې مشران داسې خلق پکار دي، بلکې دا ینګ الکان چې کوم دي چې هغه خپل پروفیشن کې اکسلنټ د بارن ډیر نو کرے کړی، د انګلینډ نه تبه پیلو، بیا مالته نو کرو دی، بیا سعودي عرب کې د اسپیټالونو مشر پاتې شوی دی، او د غټو غټو هاسپټل وړې وړې خبرې نه نو دے پروفیشنلی ډیر کمپیټنس وړ. ما چې کله د پولیټیکل کې نه نظر ډاکټر یاسین خبر کوم، بل چې د سره ډیر زیات غپو چې دی په ګارو ډاکټر سیګ لا راتلو دلته بناسته نو زبم ناسته من په جنګلو مې وسره په جنډو مې مخکې نه په جنګلو مې وسره د یاسین د وجه جوړا شو. نو چې بیا ما غو پولیټیکل کې یې وروګتو، نو د دسې کمیټمنټ خلق موږ سره اوس نشته. دیسړي کې پروفیشنل کمټمنټ هم او دیسړي کې پولیټیکل کمټمنټ هم د خپل کام لپاره د خپل خلکو لپاره چې د سمې د خپل خبره د اخیری ورځ لپاره پوره ولاړ، بالکل اخیری ورځ. او بل دا چې دیسړي چې څومره قرباني کړې دي د خپل کام لپاره، ا پروفیشن یو طرف ته پرې دی، د پولیټیکل کیسو کې چې د دې څومره بیان مو ډاکټر صاحب اجمل خټک سے بیٹھو لے وڑ علاوا نو مون کو درست والے نو دینه چې مون څومره خبرې واره دې دې شړي باره کې نو دا پروفیشنل کمپیټنس نه وای ز پخپلا خبر او چې دا پولیټیکل کمټمنټ نه خبر شو نو رښتیا سره دې مې سره او دې ټول کام دا بازار دا چې دا دې عزت وکړي شي او ته بس دعاګانې وکړي شي الله الله دې بخي دې دې دیر هانسٹلی خپل پروفیشنل او خپل پولیټیکل کمټمنټ اخیری ورځ پورې دا سره مهنت کړې. یقینا خوشید عالم سے ډیر لوی سړی او اعلی د لوی لوی جنتونو نصیب. امین. خوشاله اوسې ډیر زیات تمنا کومه متل نه وایي سل له عمره یو د ممره. یقینا چې مونږ په دې باندې باور یو چې ډاکټر خورشید عالم غوندې فکرونه مري نه، دا غو فکر دا غو لیکلي کتابونه دا غو سوچ هغه تل تر تله ژوندې ساتي. ډیر زر به مونږ دغه یو هڅه کوو چې د دوی د فن فکر او شخصیت په اړه یو غټه غونډه را جوړ کړو، هغه کې به دغه مشرانو مې نور خلک به هم وي. تر دې دمه زمونږ دغه نننۍ وړه شانتي غونډه د ډاکټر دا په اړه باندې پای ته رسي. افسر افغان ته اجازه راکړئ. د الله په امان.